مسافری ته په ارمان ارمان دی اوژلن، مسافری ته په ارمان ارمان دی اوژلم، د ښار یاری ته په ارمان ارمان دی اوژلم. زه چې د کوره راوتم نو ښه ښکلی وم، زه چې له کوره راوتم نو ښه ښکلی وم، ای مزدوری څه په ارمان ارمان دی اوژلم. او د دوایي پیسې مې هم په کور کې نه لرلې، د دوایي پیسې مې هم په کور کې نه لرلې، ای مجبورۍ څه په ارمان ارمان دی اوژلم. او د خپلې مور علاج مې هم پکې کولی نه شو، د خپلې مور علاج مې هم پکې کولی نه شو، ای غریبۍ څه په ارمان ارمان دی اوژلم. او ای زندگی ما تیرولی خوستا خوښه نه وه، ای زندگی ما تیرولی خوستا خوښه نه وه، ای زندگی څه په ارمان ارمان دی اوژلم. مسافری څه په ارمان ارمان دی اوژلم، د ښار یاری څه په ارمان ارمان دی اوژلم. مسافری څه په ارمان ارمان دی اوژلم. د بخښونکي مهربانه خدای تعالی په نامه د شمشاد تلویزیون درنو لیدونکو سلامونه پر تاسو. وخت مو په خیر الله دې وکړي چې خوښ او خوشحاله به یاستئ، او له خوښۍ څخه ډکه شپه مو هم را پیل کړې. بیا هم رباط خپرونه ده ستاسو په درنه خدمت کې سره د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو حاضرې ما هیله مندیم چې تاسو هم راسره د خپرونې تر پای شیبو ملتیا وکړئ، او رباط خپرونه راسره تر پایه وکړئ. بیا هم هغه ډیری مسافر رونه چې دمګړی زموږ خپرونه ګوري له هیواد څخه بهر، د هغه ځینې چې په مرزونو کې دي، خفګاګانو کې دي، په لارو کې دي، تاسو هم کولی شئ چې په دغه لارو کې له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ یاستئ، لاس او ګریوان یاستئ، کوم ظلمونه په دغه لارو کې په افغانانو باندې کیږي، کوم څه تاسو په خپلو سترګو وینئ، کولی شئ چې خپلې ویډیوګانې وکوئ، موږ تر ولېږي او موږ یې پر باغ خپرونه کې تاسو نه شو. زموږ د واټساپ شمیره ده 0 3 9 1 1 6 باندې راته ویډیوګانې راولېږي، او هغه مسافرونه چې تازه د دغو سختو لارو نه راګرځي راډیپور کېږي بیرته ګران وطن افغانستان ته راځي، تاسو هم کولی شئ په همدې شمېره راسره اړیکه ونیسئ، او راشئ په رباط خپرونه کې راسره دمه شئ، او د خپل ستړي سفر کیسې راسره دلته وکوئ. نن شپه هم راسره په رباط خپرونه کې داسې یو ځوان دمه ده چې لکه قصه یې د نورو مسافرینو څخه البته لږ څه بدلون لري. دوی هم چې کله غوښتلې چې د خپل هیواد څخه لاړ شي، ځینې مشکلات او ځینې ستونزې، یعنی ډېری افغانانو بیا بالخصوص ځوانانو چې دلته د کار زمینه یا نورې ستونزې مشکلات او ډېری داسې په دې باندې رواداره شول چې دوی خپل وطن پرېږدي، له خپل وطن څخه لاړ شي، او بیا چې برازیل هیواد څخه هغه کومې ویزې بشردوستانه ویزې اعلان کړلې چې په دې کې ډېری افغانانو دغه ویزو ته اپلای وکوو، او په نوبت نوبت سره چې دوی وخت را رسېده او هغه ځوانانو چې اپلای کړی بیا دغه دغسې پسې تلل، مثلا دوم هیواد ته دغه ځینې بیا دغسې برازیل ته تلل، برازیل نه به دغسې دوی کوم ځای ته زړه غوښتل تلل، هغه ځای څخه به دوی بیا په قاچاقي سفرونو باندې تلل. نو نن شپه هم راسره د همدغو مسافرو څخه یو مسافر راسره دمه ده چې د برازیل ویزې باندې دوی تر برازیل هیواد پورې لاړل، دغه ځینې اوخواته دوی غوښتل چې امریکا ته قاچاقي سفر وکړي، په قاچاقي سفر باندې امریکا ته لاړ شي. دا چې امریکا ته هم رسېده نو بیرته په امریکا کې دا ونیول شو، د خپل انټرویو وروسته بیرته د امریکا هیواد څخه دا راډیپورټ شو ګران وطن افغانستان ته راغی چې په دغه سفر کې تقریبا تر 8 میاشتو پورې دوی په دغه لاره کې، په دغه تګ باندې چې له هیواد څخه وتل دوی دومره وخت تیر که، تقریبا تر دې دمه $3000 هم دوی مصرف کړل، خو بیرته هم د امریکې هیواد څخه ګران وطن افغانستان ته راډیپورټ شو. دا چې ولې راډیپورټ شو، ستونزې څه وي، مشکلات څه ول په دغه قاچاقي لاره کې چې د برازیل څخه افغانان، ډېری افغانان په اوس وخت کې مخکې
دوی سفر کو امریکا ته تلل په دغه لار کې چې دوی له کوم سنځو مشکلات سره مخ کې مخکېدل او کوم سنځ په دغه لار کې شته د افغانان چې فامیلونو سره په دغه لار باندې د برازیل هیواد د امریکا پورې دوی رسیدل کوم سنځو مشکلات سره مخ کې دوی څه په خپل سترګو لیدل کوم زرمون ال د افغانانو باندې کېږي دا به دوی څنګه نن شپه بخبرونه کې وارو عارف تنها نو میگه چه اصلا ده پکتیا ولایت وسیدون که ده و فیلحال پا کابل که چهارسیه بلسوالی که دوی جوان کوی و ننشپا پا رباد خبرونه که را سر ده مده و لامریکی هیواد چه را ریپورت شوی زوان افغان خیر اغلاز در توائی ما تنها سی بخیر اخلی جون په خیر تیریږي الحمد لله تاسو خیر ته تاسو خیر سي جون دایو خیر ډیر مننه سلامات سي ولر دغه حکومت خپل هم داس یو جالب غونډه ښکارا شول چې لدی زی څخه تر امریکا پورې تاسو ورسیدلې او د امریکای نه تاسو بیرته را ریپورت شوه ګرانتن افغانستان ته راغلی په باور د تاسو نه چې د سفر هدف مو سو څنګه مو د غلا رزان ته غوړه کړه ملګری در سره نور څو ګل د حساب له تاسو څخه وامه مننه زر مل صاحب جون دایو سي خیر سي شم شات ټولو همکارانو اوریدونکو ته اول سلامونه وړاندې کوم. سلام. او د ژوند د سفر ونو کیسه یې ده لکه دردناکه هم ده ما دپاره ډېره سخته ده خو ژوند سفر مو دا وکړو ایران ته لاړو ویزې مو واخیستلې بشر دستانه ویزې مو واخیستلې ایمونه ایمیل مو درلودلو ایمیل مو مخکې کړی و څومره وخت مخکې مو کړی و 2020 کې مو کړی و کله چې تحولات راغله تاسو ایمیل کړی و کله چې سکوت شو موږ ایمیلونه کړي و وخت کې بشر دستانه ویزې اعلان شوې بیا 2020 کې موږ ته ځواب راکړو ایمیل 2020 کې ځواب راکړو وای تاسو ایران ته راشئ اوس ایران ته لاړو هلته شپږ میاشتې انتظار مو وکړلو اول سخت سفر مو د ایران نه پیل کړلو سخت سفر مو د ایران کې و بس ایران کې مو انتظار وکړو شپږ میاشتې وروسته مو ویزې ترلاسه کړل د برازیل بشردستانه ویزې مو ترلاسه کړل وروسته بیا هغه ته لاړلو برازیل ته لاړلو د برازیل کې مو څو شپې وکړې او مخته سفر پیل کړلو سفر لږ څه خو مخته ملکونه زیات وو تر برازیل نه امریکې پورې لس هیوادونه وو برازیل کې مو څومره وخت تیر که څومره کسان در سره په دې سفر کې ول هلته چې تاسو ورسېدلی افغانان ډېر وو موږ خپله سفر چې موږ اول شپږ نفره وو دغه نه چې ووتلو ایران نه او برازیل کې بیا دیارلس نفره شوه افغانان وو ټول نور افغانان هم ول بغیر تاسو دیارلس نفره زیات افغانان ولته په ایرپورټ کې اوکېم ونته ورکړی وو هغه کې به پراته ول تاسو امغه کیم ته لاړی او شمو کیم ته لاړو رپورټ کې و داخلي رپورټ کې و کیم په امغه کې وین دوش پی وکړي مخته سفر پیل کو څو کم غلط پراته و دي مجبور اته مسافر څنګه پیل او چا سره مخبري کولې قاچاقبران ولالتم نو برازیل کې موږ کې قاچاقبران نه و دي برازیل نه چې و تل قاچاقبران به پیدا شو ځکه چې برازیل کې موږ ته مشکل نه موږ ویزه لرو ځکه تاسو د برازیل نه وتلې برازیل نه چې وزي او ګل زید زی خاتمن یو سوق به در سره قاچاقبران او کله مخته چې وته کچ ګران پیدا شو برازیل داخل موږ ویزه لرلې چې موږ غرض نه وای لکه کار نه لرلو پلیسانو هیڅ کار نه لرلو چې کله برازیل نه راغتو پیرو هیواد ته دغه کې کچ ګران به خپل موږ مخته پیدا کړه هدا خپل یو څوک تلی وی کنه یو بل ته نمبر ور کوي وانه د خسر لاړ شي د خسر لاړ شي کنه په دیغه موږ مخته به دا مخته نیولې او ملګرون دوستانو سره زیاته ښه سفر مو چې پایل کړ د برازیل نه په قاچاقي سفر وتلې لومړی کم هیواد ته لاړ لومړی پیرو ته لاړلو پیرو هیواد وو او پیرو کې مو یو څلور شپې وکړې همالته څنګه لاړې لاره څنګه ولا موټر کې لاړې پیاده لاړې په واره لاړې په غرونو لاړې نه په هغه لاړلو موټرو کې لاړلو موټر کې واوختلو کوم به ویزه چې وا بشردستانه دا بډر لري د هغه سره برازیل سره په دروازې موږ ته اجازه راکړه مخته لاړلو چې مخته لاړو بس کچ اکبر موږ ته موټر راولېږلو موټر کې کېناستلو هوټل ته یې ولېږلو بس هوټل کې مو څو شپې وکړلې بس همالته د لږ مزل مو وکړو موټر کې اوسط مزل مو کړی وي که نه بس څو ورځې وروسته بیا موږ ته پلیټونه جوړ کړي ورکم ویزې دوی جوړې کړې وي داخل پیرو کې یو ولایت نه بل ولایت ته موږ پرواز وکول دوه پلیټونه مو هوایي وکړل هغلته مو ډېر انتظار وکړو بیا پلیټونه مو وکړه ځینې نفر ونیولی شو هغه یې واپس ستانه کړله موږ چې یو د څلور پنځه نفر ورکې ووتلو او ځینې نفر پاتې شول هغه موږ به مخته ایکواډو هیواد ته موږ په دغه کې انتظار دوی ته وکړو نورو ملګرو ته هغه څو ورځې وروسته بیا راغلل موږ پس شاته نو هغلته مو انتظار وکړو وروسته څو ورځې وروسته بیا کولمبیا هیواد ته واوښتله ملګري مو راورسېدله ملګري نه مو بیا
دا پیرو هیواد کې چې کله کوم ملګري موږ ستانه شول یو پیسې هم تنه اخیستې وې چې څو ورځې زندان کې هم تیر کړی وو خو بیرته یې خوشي کړی وو او اکواډور ته چې واوخ دوی راغلي وو چې موږ اکواډور کې یو ځای کولمبیا تر سره ملګري شوو کولمبیا د اکواډور بډر دی دخکې موږ څو شپې وکړې بیا بلته کولمبیا ته واوختلو کولمبیا ته چې واوختلو بس ټول ملګري راسره وو د دیارلس نفر چې موږ ټول راسره وو اوس موږ هلته په د کولمبیا چې دی هغه اکواډور سره بډر لري ما که جګبر ته پیسې ورکړلې وای بعد $200 راکړه چې ټولو پیسې ټولې کړلې خو زه د اصلن کې ما پیسې چې کوم ځای کې منډلې وي دغه ځای نه مې راوسلې بیک نه مې راواخیستلې چې بیک نه مې راواخیستلې نو زه ن دغه ځای کې څرل شوی وم زما بیک څرل شوی و بیا کولمبیا ته چې ورسېدو شپه وه موږ د پلیسان راووتل بس ته په بس کې ناست وو بس کې چې ناست بس پلیسان راووتل ټولې تلاشي کړل راغله زما بیک ته چې کله ما بیک ته راغله زما بیک یې واخیستل ځای کې واخیستلو خو ټول سامان یې واچولو یې خوا دې خوا ته ما دا پیسې د بیک بند کې بندې کړې وې ګنډلې شوې وې نو په دې وخت کې پلیسانو دا ځای ولیدلو ویش کولو زما یې $3000 پیسې ټولې واخیستل $3000 او کولمبیا پولیسو واخیستل بس ډېر هغه م ورته وکړو موټر نه ورته راکښته شو ورته ووایم چې کوم پیسې نه لرو دا ما نه مخله موږ سفر لرو مخته بس دوی خپل موټر ته وختل چې پین یې اچولی ولاړله موږ یې پرېښو بس بس والا هم ټول خفه شول ما ملګري هم ټول خفه شول دا ښه کار ونه شو نو سفر مو مخته بیا هم پیل کړو د پیسې ما سره ختم شوې ما د خپل ملګري مو چې وو د بل ما سره ډېر کومک وکړو په لاره کې هغو سره زموږ پیسې پاتې وې بس کولمبیا ته چې ورسېدلو کولمبیا په سمندر دی سمندر کې ناست ولو ستو شپې مالته هوټل هوټل کې مې وکړلې بس څو ورځې وروسته موږ ګیم یې راکولو په سمندریز ګیم سمندر کې ګیم راکولو نو اول کشتي خو موږ دپاره ډېره اسانه وه که نه هغه خو یې څه څه موږ خپلې عکسونه ویډیوګانې کولې بس یولس بجې شولې موږ سفر پیل کړو په کشتي کې کشتي کې چې لاړلو پناما ته پورې کېږو که نه د پناما هېواد ځنګل ته ځو خو چې کله هغه ته لاړو څه نومېږي د کشتي مو خلاصه کړله نو هلته انتظار شولو انتظار انتظار موږ ته کچکبر وایي چې د دویمه کشتي مه وایي په د غره باندې ورشي دا یو څو لارې دي په نما کې ځینې سختې دي ځینې اسانه دي هغه موږ په سخته لارې ورچولو هغه موږ بیا بل کچکبر ته مسیج وکړو موږ سره داسې زیاتی کوي بس هغه راته وویلې چې نه تاسو مشکل نشته تاسو هر څه شوي دي کشتۍ پیسې مه ویر کړې دي تاسو د کشتۍ چې کومه ده دا کشتۍ تاسو د اته بجې هغه حرکات کوئ هغه موږ ته به دا ځواب کې وویل ستا غټ کچکبر یې چې کومه نو مخته مو سفر پیل کړلو بس اته بجې شوې کشتۍ موږ ته راغله اته بجې کشتۍ راغله نو درې دېرش نفر یې ور واچولو دیارلس خو موږ افغانان وو او د نورو ملکو والا خلک هم بغیر له تاسو نه نور افغانانو په دغه لاره کې درسره ول موږ سره په خپل دیارلس نفر خو نوره وه هر څه ځوان ځانته ډالې وو ډلې ډلې روان وو خپل فامیلونه ورسره وو فامیلونو سره هم روان وو فامیلونو سره روان چې کله موږ اته بجې هغه ته وختلو کشتۍ ته وښیو درې دېرش نفر یې ور واچول چې وړې غونده کشتۍ وې خو بس ورګیځای یې کړلو هغه کشتۍ وه درې سوه در نیم سوه سپیډ وایي ډېره تیزه بیخي جالبه کشتۍ وه نو چې کله حرکت مو وکړلو دغه وخت کې هغه راته وایي چې نمیږي کچکبر راته وایي چې موږ کشتۍ خرابه شوه سمندر منځ کې راځي نیم ساعت مزل به راپسې کړی کشتۍ خرابه شوه په اوبه یې نه تویېدله او سمندر هم ښه د اوبو نه ډک ده ښه ته وخت هم شل متره چاپې به ویلی شي متره دومره جګې جګې چاپې وایي ډېر سخت دی په نامه دی امازون ځنګل چې هغه دی داسې ځنګل و نو د سمندر کې چې کشتۍ ودرېدله او بس د اوبه ټولې راغلې وې دې کشتۍ اوبه نه تللې لاندې چې اوبه نه تویه شوې وه خدای شته موږ ټول وویرېدلو ټول له ملګري مو خو چې کله مو هغه وکړلو څه نومېږي کشتۍ راپسې راتاو کړم د اوبو کې خپله روانه وه کشتۍ اوبو نه ډکه به روانه وه داسې ډېر مهمه نه وه خو لکه دوی وویل که موږ پورته یعنې د خطر علامه وله چې کشتۍ غرکېږي هو د خطر علامه بېرته تاسو ته راګرځو درنو دنو کوزو خپرونې په دې برخه کې لنډه دمه اخلو بېرته راګرځو چې بیا له دوی سره څه کېږي کښتۍ نه اوبه وباسي څه رقم ستونزو سره دوی مخ کېږي دا قصه وروسته اورو بېرته راګرځو زموږ سره اوسئ
لیدن کو بیا هم خراغ لاسر توای ما وخت په خیر ټول ستړی مشه خبرونه کدی برخه کې زو د هغو مسافر ورونو ویډیوګانې ګورو چې مونږ کې د واتس اپ د لار نه را لګیږي د بیر تر ګرځو زما سره اوسې سلام شمچار رادو تلویزیون ټول کارکونکو مینوالو ته ټولو د زړه له کومې سلامونه نیک هیلې وړاندې کوم. ورونو ایران کې ډېرې ستونزې دي، بیرون څوک نشي راوتلی، وال دي ټکول دي او آتا په چکوګانو باندې خلک ولي او دغه ورونه دي دی هم نشي راوتلی بیرون او ډېرې ستونزې دي. خدایو کې چې دا زموږ ستونزې چارواکو ته ورسیږي چې یو د کار زمینه برابر کې افغانستان کې چې دا ځوانان بیرته ستانش. تاسو پکې څه وایئ ورونو؟ څه مشکلاتونه شته دي؟ دا وروره بالکل زه ټولو ته سلامونه نیکې لیم. په ایران کې همدغه حالات دي وروره، کوم چې تا مخکې وویلې د شمشاد لیدونکو ته، موږ د دولت د وجې د پاسګاه د وجې موږ بیخي بیرون نشو وتلی، ځکه چې هلته بیرون وځو یا تاړینان یې یا مونیسی یا رانه پیسې غواړي چې دونه پیسې راکړي موږ به خوشی کړو. او بس چې دا کار ورسره ونه کړو بس وهل او ټکول دي، بیرون نشو وتلی. ته پکې څه وایې پهلوانه؟ ورا دلته خو ډېره سخته ده، زه راغلم تقریبا شپږ میاشت کېږي بېکاره یو، بیرون نشو ګرځېدلی، نیول زیاته ده. وهل ټکول څنګه دي؟ وهل ټکول خو موږ پښتون نه، وهل ډېره ده. او نور چې ټول ځوانان افغانستان نه راوځي، زړه دې کنه وکوئ چې دلته ډېر مشکلاتونه دي، ډېر جنجالونه دي. السلام علیکم ورحمت الله، زه سکندر خان د ننګرهار اچین ولسوالۍ عبدالخیل اوسیدونکی یم. زه تازه څو ورځې کږي چې ایران ته راغلی یم. ګرانو افغانانو ورونو، په نیمروز نه چې منګاره روان شوي وو مشکلات هم زیات لیدلي دي. ما پسې شاته خپله باندې یو ډاټسن موټر و چې هغه موږ پسې شاته چپه شو، پکې ډېر مسافر افغانان ورونه غریبان بیچارهګان وو، پکې درې شهیدان شو او نورو پښې لاس چټونه لاسونه ټول یې مات شو. نو ستاسو څخه مونږه یو خواهش لرو چې دغه ظالمان دي څلوېښت پنځه څلوېښت نفر په ډاټسن کې اچوي، مشکلات زیات دي ورونو. نو کو هر څومره مشکلات بیا هم په افغانستان کې وي، شکر دی په افغانستان کې خو فلحال مشکلات نشته، دی امنیت دی. کو هر څومره مشکلات بیا هم وي، خو خپل وطن ګل وطن همالته ګزاره وکړئ. نو مشکلات دلته په ایران کې زیات دي، په ما باندې خپله باندې ډېر مشکلات تېر شوي دي. ایران د ژوند ځای نه دی، ایران د مشکلاتو د کړاوونو او د هغه یو څه ځای دی چې ډېر ظالمانه او وحشتناک ځای دی. نو له تاسو څخه مونږ هیله ده چې ایران ته رانه شئ. څنګه چې د څه کوې وروره؟ دا ته وګوره وړوکی هلک دی، راغلی ایران ته، باید دا مکتب وي، درس وي، غریب مجبوري ده، خپله خوارۍ ته راغلی. وګوره مخ دې راځي که ډاکټر دې خوا ته وګوره. تر اوسه دغه د کار کوي، سبۍ په ملا ځان څلور بجې راغلی دی. څو بجې راغلی؟ څلور نیمې بجې. او تر څو پورې کار کوي؟ خیر ولاور لګیا، بس ظالم باندې شکاو یا بس سبای د وخت راغلی، سبای د وخت څلور بجې راغلی او بس لګیا. نو بس خپل اته ساعته پوره کړو، کو زړی بس اته ساعته پوره کړو، ستم کې کو زړی نه بس ماښام پور لګیا پکې هغه کو بس کار کو لګیا. نو بس دا غزي د امنګ بس غریبی د ورور غریبی نه راغلی دی ایران ته لګیا پکې کو کار. نو شاو به مو دیر کئ شه کنه ډوډۍ والا ورور سبای کې باور به ونه کې لس نه پاره یو لس نه پاره یو موربا یو ولکه پنیر راوړل دي، هغه هم پړلې د خلاص. او بس یو بوتل اوبه راکې، اوبه ما اغزي کې پرتې دي، یو بوتل اوبه راکې راته تر غرمې پورې. نه افغانان سر ډېر ظلم کېږي ایران کې، بس الله دې ورحمېږي په افغانانو باندې ورور. بس وویو نور مونږ طالبان هم دا ارزو ده ورور چې افغانانو ته بس د کار زمینه بس مساعده کې په افغانستان کې، ایران کې پسې ایران کې ډېر ظلم ورته وړاندې کېږي په افغانانو باندې. زه خدای دې ورحمېږي په ټولو مسلمانانو. آمین. بیا هم ښه راغلاست درنو لیدونکو، تاسو د مسافر ورونو ویډیوګانې ولیدلې. نو تاسو هم کولی شئ چې په دغه لارو کې له دغسې ستونزو مشکلاتو سره مخ کېږئ، کولی شئ چې خپلې ویډیوګانې وکړئ، موږ ته راولېږئ او موږ یې پر بعد خپرونه کې
تاسو ته نشرو ده چې په دغه لارو باندې تاسو زه کوم حالات په خپلو سترګو وینئ، په افغانانو باندې کوم ظلمونه په دغه لارو کې کیږي. تاسو هم کولی شئ چې خپلې ویډیوګانې وکړئ، موږ ته راولېږي او موږ په رباد خبرونه کې تاسو ته نشرو. زموږ د واټساپ شمیره د 0 3 9 9 1 1 6 باندې راته ویډیوګانې راولېږي، او هغه مسافرونه چې تازه د دغو سختو لارو نه راګرځي هغوی هم کولی شي په همدې شمېره راسره اړیکه ونیسي او راشي په رباد خبرونه کې راسره دمه شي د خپل ستړي سفر کیسې راسره دلته وکړي. بیرته راځو تنها ورور تاسو ته چې بیا کښتۍ سره مو بل اخره څه وکړل، سلامت ورسېدلې یکه؟ بس کښتۍ چې کله سمندر منځ کې بنده شوله بس تاو یې کړله واپس مونږ پسې شاته، چې کله تاو کړله مونږ ته څه خبره ده، مونږ یو موبایل وکارې کول، دوی شپه وله شپه وه، سپنیش چې دی انګلیسي دوی نه پوهېدو، سپنیش خبرې کولې. بس هغه دوه کچکبران وو مونږ سره په کښتۍ کې، هغه چې کله مونږ خبره مونږ څه خبره ده چې کښتۍ اوبه نه کوي، مونږ تاسو په زړه کیم ته ځو، کیم ته مو واپس ته نه هم نو خدای شته ده سمندر چپی وي، کښتۍ خرابه وي، ډېر سړی خرابېږي که نه، ټول ملګري خفه شول، د خلک وځي غرق خوشولو اندازه کې دی، نو سخت بیخي سخته ورځ وه زمونږ دپاره. هغه چې کله مخ ته لاړلو بس لږ برکت راپسې وکړو، واپس روانه شوه کښتۍ، چې روانه شوله بس هغه ته راغلو، بیا یې غږ وکړو چې کښتۍ جوړه شه، ځونه اماده کړي، ځونه ټیټ کړي، بیا یې راکت راپسې وکړو، نو بیخي 400 سپیټې ویلو ورسولو. دغه چې کله ورسولو نو سمندر ده، یعنی ډېرې غټې اوبه وې چې دغه منځ کې مونږ کته کړو، بیکونه یې راته واشوې واچولې یې خواته چې کته کېږي ټوپونه کوي، خو نیم سمندر کې وو ځونه مو وبس هلته نه، د کښتۍ داخل د پولیسو ډاره مخته نه شوه تللی چې لږ نوره مخته لاړه وای. نو مخته چې کله لاړشو کته شو تره، نو ما موبایل راواخیستلو، ورور ته مسیج وکړم، زه ورسېدلم خو مسیج به مې سره کم کړی، خپل تکلیفونه مو ولیدل چې مو ولیدل دلته سمندر په غاړه، مو شپه وکړه، سبا مو ځنګل کې حرکت وکړل، سبا شپه پیاده سفر شو، پیاده سفر شو. نو ځنګل کې مو حرکت وکړو، په لاره کې مو ته وایم هر شی مو ولیدل، حیوانات یعنی هر رقم شیان مو ولیدل په لاره کې، د یو رقم چاکونه یې راکړي وو چې در سره لاس کې ونیسي چې خپل ځان دفاع کوی، برچی راکړي وو وایي دغه ځان دفاع کولی شي. بس حرکت مو هغه په څه خاطر درکړو چې حیوانات در باندې حمله ونه کوي؟ او حیوانات څه مو ولیدل دې ځنګل کې حیوانات کې؟ ماران و، یو رقم میږي و، خلک یې خوړل، کنه ډېر خطرناک و، هغه بیخي مار نه ډېر خطرناک و، او زمریان ول هر رقم حیوانات څنګه خطرناک ول؟ دا میږی چې خطرناک و هغه چې وبه چې چلې کنه، نو په درو ورځو کې ته خپله کیم ته وتلی نه وې، سیرون دې نه وای لګولی کنه، ویکسینه ختمېدلې، چې وویې چې چلې چې درې ورځو کې به دې واکسین ونه کړو، مړ کولې، ختم کېدلې و. بس مونږ حرکت وکړو، باران هم وري، خټې دي، ډېر جګ جګ غرونه وله، بیخي په افغانستان کې هم داسې غرونه نه وه لکه بیخي زیات جګ غرونه وه. نو بس مخته هم چې حرکت وکړو، شپږ به درې بجې شولې چې مونږ ځای ته ورسېدلو، یو هوار غونته ځای و، یو ځای کې مو خیمې ولګولې. څو ساعته مزل مو وکړو؟ تقریبا سهار شپږ بجې وتلې وو، درې بجې ورسېدلو هغه ځای ته، تیاره شوله لکه غر وه، نوره وخت ډېر وه کنه، لکه په درې بجې مونږ نه تیاره شوله، هلته رڼا نه ښکارېدله، نوره مونږ سترګې نکځي، مخ ته حرکت نه شوه کولی، ځنګل چې کنه توره شپه وه، دومره ګڼ ګڼ ونې لري چې بیخي څه شی ورکې ښکاري نه هم هلته. نو بس چې کله مو مخته لاړلو، هغلته مو شپه وکړله، باران نه ورېږي، ټوله شپه په مونږ باران وورېدل، پامیلونه اوغانان وه، بادالات په همغه ځای کې ماشومانو سره وه کنه، ژاړاوې دغه فامیلیانو ماشومانو سره په همدغو قچاقي لارو لاړل، او په همدغه قچاقي لارو روان، ټول امریکا ته روان، ټول امریکا ته روان، برازیل نه امریکا ته، برازیل نه امریکا ته. بس یوه شپه مو چې دلته وکړله، سبا شپږ بجې بیا مو حرکت شروع کړل، مخته کیم ته لاړو، کیم ته چې کله ورسېدلو نو دلته زما مشکل راووتل، د بایومتریک مشکل مې راووتل، بایومتریک مشکل مې چې راووتل، بس راته وویل ته دلته کښېنه، درې ورځې دلته کښېنه. بایومتریک مشکل یودم راووتل که ټول افغانانو څخه انټرویو اخیستله زر خو زیات کې ستا بایومتریک؟ خو هغه بایومتریک کول خوشي کول، او بایومتریک به کله دا حرکت به ورکول، تاسې لاړ شئ خپل سفر وکړي، خو چې ماته وویل ته هغه وایي څه نه میږي طالب یې ترورست یې، ته چې بایومتریک ته بوتللې ګوتې دې ولګولې تا دې درتېرې ته تورریست او تورریست یې، که دا پوښتنې مه کوه، بس دوی ما نه انټرویو واخیستلې کوم ګروپو سره لاس لري څه شی کوي، خو درې ورځې دلته راباندې تېرې کړې، همدغه کیم کې په نامه ورته وایي هېواد ته دغه ځای کې
امریکانو کیم ده پنامه واد دلته را باندې تیرې کو ټول ماجرین چې راځي هم د کیم ته داخلي جوال بیومټریکي ورسته اجازه ورکوي کی چې کله داخل شول کیم کې دریو راځي هم دریو راځي ورسته ما ته پاسپورت هم را کو ورته ویل چې خپل سفر وکه مخته لاشتې څه مشکل نه لري نورمالي اس مخته سفرونه مو چې کول نو پامیده دې چې تاسو وته سفر او دا کیم نو وته چې کله کیم نو وته نو مخته سفر کوله یو ځای کې مو د پاملین د افغانستان په میلان ورته د افغانانو هغو سره د پولیسو بدر او یا ډېر زمونږ دپاره ډېره سخته وه خو چې مو د لاسه وس منه وه یعنی په دغو لارو کې هم په افغانانو باندې هغه چې فامیلینو سره ځي هر څه ورسره کېږي هر څه ورسره کېږي هغه ټوله معلومه ده ټولو خلکو ته معلومه ده هر څه ورسره کېږي برازیل نه چې تر امریکې پورې تر امریکې پورې ځکه چې هغه نه غواړي چې مثال ده چې یو څوک روغ لاړ شي په دغه لارې نه وایني ورکشته دي ټکوانی شته دي هر څه ورکشته دي هم د ښځو څه چې کوم زیاتی کېږي هم په دې لارې باندې افغانانو فامیلینو سه بیخي برازیل نه تر امریکې تر امریکې پورې د قاچاقي لاره کې د قاچاقي لارو باندې خو مخ څه تاسو په خپلو سترګو ولیدل مونږ یو فامیل ولیدل په خپلو سترګو ناس ورو چې کله مونږ دوی موټر نه رانه کته کړل پولیسو نو چې کله ومنلدل هغه ځای کې ډېر هغه ولو عجل کې راوله ډېره ژړلی کوکي وهلی که نه خو لکه هغه خپل هغه کې نه وه ځوان یې وویل او ویښته یې ځانه شکولی چې ما د څه شی وشو د پولیسانو ورسره پولیسانو ورسره کړي وو خو مخته مو نږ هر څه شی مو زرمل سره ولیدل ډېر ډېر څه مو ولیدل او مونږ یو افغانان چې نه دي چې یو افغانان دي که نه هر خلک مخلوق په زیار څه سره زیاتی کېږي نو مخته هم د ملکونه وتلو بیا هغه ته زه چې ورسېدلم اندراس ته ورسېدلم بل هېواد اندراس ته امریکي سي مربوط هېوادونه دا ټوله دغته چې ورسېدلم دغ کې بیا ما سې بیومټریک را ووتلو هغه هلته بیا څلور ساعته زه انټرویو رانه واخیستله چې انټرویو رانه واخیستله راته ویې ویلې چې ته که سپا خبرې ونه کړې مونږ ته دغ ځنه ریپورټ کوو ما ورته ډېر یم از نه کوم مشکل نه لرم زه خو بیومټریک شوی یم او په څلور ساعته بعد انټرویو مې ورکړه شو بیا راته وویل چې ځه حرکت وکړه مخته مې حرکت وکړلو هم تر ګوتیمالا د ټولو ملکونو واوښتله مکسیکو ته ورسېدله خو مکسیکو کې ما چې وه ځنګل دومره م کړی ستړی کړ لکه زه چې هغه ستړی کړم څه نه مېږي مکسیکو کې ستړی شو مکسیکو کې امیګریشن په عذابولو یو ولایت کې بیې ونیوه بل ولایت ته بیې واپس وستولو دغه سفرونه بیا ټول پیاده ول پیاده لو د مکسیکو کې مو ټول پیاده و یعنی که ته هم ډیر غټ یو یعنی هغه غرونه زنګلونه چې د ترکیه یونان او بلغار په لارو کې دي دغه لارې مو ټول دغه سی ول هو غرونه هم ده شه دي خو لکه ځین وخت کې باغ کې وتلو څه نه میږي په کې بوسانو کې تللو ځین ځای کې پیاده تللو چې پوي بوش بیرته تاسو سره ګرځو درنلیدون کوزو خبرونه په دې برخه کې لنډه دمه اخلو دا چې دې ځکه دوی بیا بیومټریک کیږي او د دوی ګوتې راوځي چې دوی کې ستونزه مشکلات څه دي دا به وروسته له لنډې دمې له دوی څخه واورو چې بیا ولې را ریپورټ شو راولېږه افغانستان ته ملګري ترېنه پال شول دی راولېږه بېرته راګرځو دا قصه ورڅخه اورو زموږ سره اوسئ درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم وخت مو په خیر بېرته راځو تنها ورور تاسو ته چې بلاخره څه وشول در سره دغلته م ګیر شوې کترینه لاړې بیومټریک ته کېنولې انټرویو درنه واخیستله څه ویل درته او مکسیکو کې چې کله مونږ ولو مکسیکو کې مونږ امیګریشن په عذاب کړي وو بیا که چکبر وو چې کله مونږ ټیکسي والا ته پیسې ورکولې مونږ ورته چې په دې لارې مو مکسیکو سیټي ته وباسه او هغه مونږ په بله لارې کې ستولې مونږ درې ورځې یعنی ورک شوي وو همغلته بل ولایت کې مو شپې وکړې یو ځای په معلومات هم ول نه لري په ژبه او ژبه پوه نه شي که نه ډېره سخته راځي دغه خو چې کله هلته را ورسېدلو نو مکسیکو ته نو دله رسخاتې هم ورېځه شو چې مونږ پیسې حواله کړې وای نه کېدلې حوالې بند وي هر څه شي د بنګونه بند وو هر څه بند شوي وو نو چې کله مونږ چې درې زه یعنې دوه سوه ډالر مونږ سره پاتې شوي وو په څلورو نفرو ما خو نور ملګري خو ټول مکسیکو کې را سره جدا شوي وو هر سړی خپل لاړو مخته ووتلو نو مکسیکو کې چې کله وو یعنی بل ولایت کې وو سیټي ته یې نه وو رسېدلی لکه پایتخت یې نه وو رسېدلی مونږ نو دلته چې راووتلو نو مونږ سره دوه سوه ډالر پاتې دي نو پیسې نشته را سره دوه سوه ډالر مونږ
کوم ولایت نه چې راغلی و یخ واپس هم زه ته نه شو تللی دومره کمې پیسې دي. خو لاړو بس اسټاپ ته لاړلو ورته وویل مې چې موږ داسې مشکلات لرو پیسې نه لرو موږ څنګه وکړو. هغوی چې موږ دومره پیسې راکړو موږ دوه سر سوه خو دوه زره پیسو غوره نه واخیستلې په څلورو نفرو چې راغلو بس همغه ځای ته مو ځان راورسوله. نو ناست و ناست و درې شپې مو دلته هوټل کې وکړې خپلې موبایل مو ورته کېښودلې چې موږ پیسې راوغړو خو تا ته پیسې درکړو. بس یو مکسیکن و همغه ځای کې وړه غونده سره پیلر هغه وایي چې ما ته د کوم ملک نه چې پیسې رالیږوئ ما ته یې راکوئ هلته یې ویرکړو داسې بانګ ما کان ته یې واستوئ تاسې ته مونږ دله پیسې نغدې درکړو. چېکه بس دا خبره مو وکړه دوې شپې مو دلته وکړې درېیمې شپې بنګونه سره خلاص شوه مونږ ته پیسې راورسېدلې بل وړکې مونږ ته لندن راوستولې ملګری و دی مونږ انډیوال ملګری هغه راوستولې. بس څو ورځې همدلته وو حرکت مو وکړو خو مکسیکو سیټ ته مو ځونه ورسول سیټ کې مو به انتظار وکړو یوه نیمه میاشت مو انتظار وکړه. د امریکې ته چې کله داخلیږي څوک کشاکي ور داخلیږي څوک سبي پیون په نوم یو ایمیل کېږي هغه نه داخلیږي. خو بس مونږ سبي پیون ته یوه میاشت پنځلس ورځې مې ورته تېرې کولې سبي پیون ته. خو ځینې ملګري مې کچاکي واوختل چې زه پاتې شوم د مکسیکو سیټي کې. چې کله پاتې شوله ما ورته وویل بس پنځه پیسې یې زیاتې رانه لاړې یوه شپه به چې مونږ کوله او تقریبا پنځوس ډالر مونږ نه تلله هر څه خوراک مو چې وه هر چې پنځوس ډالر مونږ مصارف وو. بس هلته مې څو شپې وکړلې بیا ما چکبر سره خبره وکړه ما ته ایمیل رانغلو ما زه غواړم چې لاړ شم. هغه راته وویل زه شپاړس سوه روپۍ نه اخلم په بډر دې وړوم. ما صحیح د مکسیکو سیټ نه چې ځیا د هوایي پنځه ساعته شپږ ساعته مزل دی تجوانه ورته وایي د امریکي باغ سره سرحد لري دغ ځای ته. چې کله زه بس څو شپې مې وکړې هغه زه نګر په دیواله ده امریکې مکسیکو دیوال دی په دیوال ته مونږ کچکبر ورسې خو کوم سره کچکبر غلطي وکړله نه زینه مو لرلی چې شم لرلی چې دغه نه ویر شوې. چې کله ویر شو مونږ امیګریشن ده ته پولیسو ونیولو چې پولیس یې ونیولو بس راته وایي بوی تللو جیل ده درې شپې په جیل کې هلته پراته وو پراته وو پراته وو. چې کله راووتو مونږ نه پیسې ټولې مغه هلته مکسیکو پولیسو رانه واخیستل درې سوه ډالرې ما نه واخیستل نورو ملګرو نه یې واخیستل دا ټول هغه وشول ورکړي. نو په دې کې اوسه درې ورځې بدره خوښې ما خپله د کوم کچاکبر چې ایرانی وه ما دښته میساج وکړو ما ورته وویم مونږ سره خدای زیاتی وشو نه تاسې مشکل نشته دی مونږ درځو بیا ښه بالاخره دلته سره ستونزو مشکلاتو امریکې ته ورسېدلې را ریپورټ ولې شوې. ریپورټ خو په دوه زره یولسم کال کې ما بیومتریک په افغانستان کې شوی په پکتیا ولایت کې زمونږ په کور عملیات شوي وو. عملیات چا لخوا نه شوي؟ د امریکایانو لخوا دوه زره یولس کې هغه بیومتریک ما هم شوی وای ما ټول ورونه پلار مې ټول بیومتریک شوي. نو هغه ماته چې کله امریکې ته ورزر داخل شو عملیات ولې کړي ول؟ عملیات ما ورور چې وه د طالبانو سره وه مونږ خپله ستاسو په کورې چاپه واچوله؟ ما په کورې چاپه واچوله. نو چې کله هلته همدا عملیات یې وکړله زیان یې راته ورسولو زیاته دروازې راورځوله شپې دولس بجې عملیاتو. چې کله مونږ نه وبستلو کور نه د سړیان یې ټول لرې کړو د کور نه یې وبستلو ورونه مې پلار مې مې څنګ ته مسیاګان مې دا ټول یې وبستلو. چې مونږ کوزه په څمکنۍ ولسوالۍ کې پټي دي غټ غټ پټي دي د پټیانو ته یې کته کړلو چې د پټیانو ته مونږ کته شولې مونږ په کور کې انفجار وشو. چې انفجار وشو مونږ ته څه خبره ده هغه دوی موټر ورځولی وو موټر یې ورځولی وو. نو هغه مونږ سره ډېر سخت زیاتی شوی وو ظلم شوی وو په هغه وخت کې. بیا یې وړلو د څمکنۍ ولسوالۍ نه په هلیکاپترو کې ویوړلو پکتیکا ته. پکتیکا ته چې کله ویوړلو نو پکتیکا کې ما څلور شپې جیل تېر کړلو پلار مې امریکایانو سره او بل ورور مې هم څلور شپې تېر کړل. نو پلار مې چې وو پنځلس ورځې تېر کړو دا یو ورور مې چې دی څلور کاله زندان یې تېر کړو بګرام ته بیې وړی وو بګرام کې زندان زیات. چې هغه وخت طالبانو سره وغه به زندان ته بګرام ته ویو او بګرام ته ویوړه غوړو مې کوم طالبانو سره. نو بس بیا زه دلته لاړم هغه ته مې وکړه څنګه مې کې تاسو عمل ته بیومټریک کړی؟ عمل ته مې بیومټریک شوله مونږ بیرته خوشی کوله مال پکتیکا کې بیومټریک کړی د پکتیا نه ویوړې پکتیکا ته هلته امریکایانو بیومټریک کړی بیومټریک هغه وخت بس تا عمرم کمونه یما عمر هلته تقریبا
شپاره سو ولی سو کالو هم داشت تقریبا نظری سنه که هم بیخی چیزی بیمیتری کرده هم یه وقت پا دوزاره یه ولی سو که دوزاره یه ولی سو خب بیا دا گوتی الت راو وطلی بیمیتری که آقا بیمیتری پا امریکا که راو وطل سکل امریکا که راو وطل امریکی که مو انترویه مخکمی هرچی شمال تاوکره کله چې ستا ګوتې هلته راوتې تا ته یې څه وویلې چې کله اول زه ګوتې ووتلې اول یې ما سره ډېرې ښه نرماله انټرویو وکړله پلیسان وهغه چې ورځې شپږ ورځې بعد ما ته هغه راغلو استخبارات راغلو هغه ما سره ډایرکې ما ټوله قضیه ټوله خرابه کړله ډایرکې ډیپوټي هغه ورکړله چې دا ته به ډیپوټ کېږي خپل هېواد ته ته تروریس ما ته داسې چل وکړه ته کوم ګروپ سره لاس لرې هغه نومونه راته واخله د طالبان نومونه ما ته واخله تو کومې ډلې سره لاس لرې او ته مې زه کومې ډلې سره لاس نه لرم زه راغلی یم چې خپل دلته ژوند جوړ کړم د کار پاره راغلی یم دا ټولې کیسې مې ورته وکړلې وي نه د یو ساعت انټرویو ما نه واخیستله کله چې ستا ګوتې راووتلې بایومتریک راووت چې تا پوښتنه ترېنه وکړه چې ولې مثلا داسې ستونزې مشکل سره ګیر شوم تا ذهن کې دا راغی چې زه یوه شپه به ولی وم چې هلته زما نه بایومتریک واخیسته زموږ په کور یې چاپ اچولې دوی درته ویلي که تا دا کیسه ټوله ما ورته وکړله که ما چې د دروغو ته ویلي وای که نه دوی تاسو ټول ریکارډ یم ورسره پروت وو ځکه زه ما ورور خو چې و یو ټول ریکارډ یم پروت وو زه یو ورور وم هغه ورور یې ما پسې مربوط کړی چې دا پلانکی پلانکی ورور د ټولې لیکلي وو دوی سود شوي وو بیا تاسو ورته ویلې بس ما ورته ویلم زه کوم ماړی که نه ورسره لره طالبانو سره کوم مشکلات مې نه وو چې زه خپل دا مشکلات مو چې خپل وطن کې مو کاروبار نه وو روزګان وخت دلته خپل ژوند جوړ کړو خپل کاروبار وکړو دلته خو هغه استخباراتو چا د هغوی غېږ نه نیوله خپله دوی نه خبره کوله ډیپوټي اوه ورځې په همدې اتاق کې پروت وم اومه ورځې بعدې زه ستر جیل ته بیا ویوړم ستر جیل کې مکمل د امریکا ستر جیل او امریکا د کالیفورنیا کې کالیفورنیا کې یو جیل دی دغه جیل ته ویوړم جیل ته چې ویوړم بس هلته کله چې در باندې پوه شول چې دا مثلا تورریست تا ته د تورریست خطاب کوو رویه یې درسره څنګه شوله رویه یې ښه نه وه هغه سره اول خو تورریست ټیک راباندې نه کېښودلو که نه لکه طالبان طالب یې چې کله ما د سلیم انټرویو دوی ته ورکړله په جیل کې غټ جیل کې سلیم انټرویو واشنگټن کې واشنگټن نه ماته زنګ و هغه پازیټیو چې دی نګیټیو په درو ورځو کې پات معلومات کېږي وی ما یې شپاړس ورځې ونیولې شپاړه ورځ ماته دا ټول افغانان وو زندان کې ډېر افغانان بندیان دي هلته یا په کالیفورنیا زندان کې امریکا او ډېر بندیان دي هغه ماته ویلې ته پازیټیو دی د امریکې وړې ته وځې ته مشکل نه لرې دا خبرې مې ورته وکړلې نو د کیسه یې هغه وکړه سره چې ته پازیټیو یې مشکل نه لرې د افغانان ماته وایي نو خدای شته په دغه وخت کې زه ډېر خوشحاله شوم چې سهار چای مې څښلو ماته زنګ راغلو ویل واشنګټن نه زنګ دی درته اری پراشه چې کله ورغه ما د ترجمانه ته یې راخیستی وو هم د غوړ چارواکي څوک به زنګ یې وهله وایي چې ته د امریکې وړ نه یې ته به ډیپورټ شي ته غواړې محکمه واخلې که نه هغه زه جګ شو ما محکمه واخیستله چې کله محکمه مې واخیستله نو د محکمه اپیل غونده کېږي نو په اپیل مې پوه کړو اپیل چې وشو دغه دوی باندې ډېر بد ولګېده دومره بد ولګېده چې اول یې محکمه یې واخیستله ما ډېر کوشش وکړ چې د وکیل غم ځان ته وخورم چې وکیل ونیسلم وکیل ته مې زنګ وویله وکیل راته وویلې چې زه درې زره ډالر د نه اخلم که پازیټیو شوې او که نګیټیو شوې هغه ته خپل خپلې پیسې درنه اخلم زه خپلې پیسې بېرته تاسو ته راګرځو درنې لیدونکو زه لنډه دمه اخلو چې وروسته بیا له دوی سره څه کېږي بېرته راګرځو زموږ سره اوسئ لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم وخت مو بخیر بېرته راځو تاسو ته تنها ورور څه وشول بالاخره کومه محکمه چې تا ونیوله وکیل دې ونیوه هغه هم ناکامه شو وکیل ما ونه نیولو بیا وشه بېرته ما چې درې زره چې د زمغه راته ونه ویله چې پیسې زه اخلم نو رهیچ شیم نشم کولی که نه خپل هغه د پیسې دې لاړې دي ما وکیل ونه نیوه زه لاړم محکمې ته محکمې ته چې کله لاړم هغو ما سره ډېر بد رویه وکړله یعنې غوسه یې راپسې وکړه قاضي چې کومه یو ترجمان و بس ما ته ویي زه تا ډیپورټ کوم ته داسې بلې راغلی چې پلان لري په افغانستان دغه ته امریکې کې د افغانستان نه راغلی دا ټولې کیسې وکړلې وشه بس محکمه مې هغه کړله فایل شوله وای ته ډیپورټ کېږي کالیفورنیا کې جیل کې مې درې شپې وکړې په درېیمه څلورمه شپه یې زه ویوړم میامی ته میامی ته چې ویوړلم بس میامی کې وم دوه میاشتې مې هلته زندان تېر کړو هغه هلته استخباراتو ما نه انټرویو اخیستلې
چې پلان په اړه غلې تر کوم طالبانو سره اړیکه لري کوم ګروپو سره یې خدا کیسې را کولې راته سر تا ته دومره تاوان وشي ستا ورور طالبانو کې و ته د هغه ورور ولې و ستا ګوتې به مې چک شوې وي دوی په دې باندې ته راونیولې هو زه یې په همدغه باندې رانیولی وم بس خو دوه میاشتې مې هغه میامې زندان کې تېر کړې میګریشن جیل کې مې تېر کړې بس ناست و یوه ورځ یې دوه بجې غږ راباندې وکړ وایي ته جګېږې شپې دوه بجې راوي بسله وته ډیپورټ کېږي چې ومېلیدل بس نو هغه یې راوبسله موټر موټرو ته واچولو دوه موټر راپسې شو وشه میامي کې مې ماسپښین دوه بجې پورې ناست ولو هغه نه بعد مې پروا شولو نیویارک ته نیویارک نه څو ساعته انتظار مې هلته وکړو بیا لاړو واشنګټن ته واشنګټن دوبۍ ته راغلو درې پولیس راپسې راغلو د هر هېواد نه به چې بل هېواد ته وړلې تا پسې پولیس ول نه همغه پولیس ما سره ول نه راسره وتر همغه درې واړه در سره ول هغه درې واړه تر اخره پورې وو هغه په څه خاطر در سره ول چې ونه تښتي هغه وایي چې څه شی جوړ نه کړي جنجال جوړ نه کړي تیاره کې لاس ونه اچوي څه شی ونه یعنې دومره ډار شوي ول دومره ډار شوي ول هغه د امریکې نه در سره تر کوم ځای پورې ول تر دوبۍ پورې راسره تر دوبۍ څلور هېوادونه یې وګرځولې او نه هغه دوی هېوادونه چې وکړل ولایتونه دغه ولایتو ته ځي وړاندې او نو لکه دوی خپل یو ولایت نه بل ولایت ته وړل دوی د داخلي پرواز دغه لپاره زه فکر کوم نور خدای علم کنه دغه لپاره فکر غو چې داسې عکس العمل خي او څه شي کوي او ډیپوټی چې راځي دلته بغاوت دا هم ډیره غټه خبره چې د افغانستان تر هغه ځای پورې برازیل پورې تاسو وی لاړی او خدای تر هغه ځای قاچاقي لاړی او یعنی ډیره لار ده ډیره لار او دوی هم دا سوچ کوي چې څنګه دومره لارې منزل کړي دا بیرته ډیپوټ کېږي د وضعیت خو ځینې خلک شته ډیپوټي کېږي ډېر بد حالات کوي په میدان هوایي کې ځینې واپس جیل ته مونږ خپله لیدلي چې والته بې بغاوت جوړ کړو په میدان هوایي کې واپس به راغلله جیل ته بیا بېرته راوړله خو دوبۍ ته راوړم دوبۍ کې ایرپورټ کې ناست ولو نه ساعته انتظار مو دوبۍ کې وکړه هلته هم درسره د درې عسکر ول عسکر راسره ناست ول دا د امریکې نه درسره ول امریکې نه راسره د امریکې نه دوبۍ ته درسره راغله او دوبۍ پورې راغله شو دوبۍ کې میدان کې ناست ولو ډېر کېناستلو بس چې کله د افغانستان پرواز و څلور بجې وې ماسخوتن بس راویلېږلو چې راویلېږلم بس دلته چې راغلو تیاره کې چې کېنولې دوی درنه لاړل دوی رانه لاړل تیاره کې چې کېن نو دوی د خمې اخري کې ویلې مې افغانستان ته سره ځای دوی وخندل وچې تاسې خو پېښه د مونږ چې ځان سره بوځی که نه او وډار شول دوی خو ډارېږي افغانستان کې دلته چې راغلم بس ما خو ویل چې زه ډیپورټ سړی یم څوک به مې څنګ ته کي وشه پښتنه هغه به وکړي زړه به راباندې بس شي سه میدان ته چې راغلم بارډنګ پاس یې راته اخیستی او پاسپورټ کې خارجي راته وویل را داخل شوم افغانستان ته هېچا پښتنه ونه کړه چې یا ویزه لرې څه شی لرې څنګه راغلې هېڅ شی ونه شو خپل یعنې دغه ګوتې چې ستا په 2011 کې په افغانستان کې پکتیا ولایت کې اخیستل شوې چې ستاسو په کور باندې چاپه وله نو دې درته دومره تاوان وکړه چې ته به په څو هېوادونو باندې بندې نور به نشې تللی تاوان خو مې زیات ګوره تاوان مې زیات تاوان وشو دروي زره ډالر تاوان مې وشو دروي زره ډالر هم لاړه دروي زره ډالر هم لاړه او ناټو چې په کوم ځای کې موجود هغه لري که نه ټوله زه بند یم دوه پنځوس هېوادونو یعنې دوه پنځوس هېوادونو باندې ته بند شوې بند شولې او دلته خپله هم پوهېږي څه شی هم نه کوو بېکاره سر یو دلته هېڅ شی هم نه کوو کار روزګار نشته نو او ورور دې اوس کار کوي وظیفه لري هو هغه دلته وظیفه لري درې زره ډالر قرض ول خپل ول سم ولا نیمې مې ورور وو هغه راسره کومک وکړه نیمې مې قرض کړی وو تاوان مې کړی وو موټر مې اخیستی وو په تاوان مې خرڅ کړی وو نن پورې هغه پیسې راباندې ولاړې خو یو ملګري نه بل ملګري نه قرض شي دا اوس وخت کې چې هغه ځوانان کوشش کوي ځینې قاچاقبران دي ځینې کسان دي ځینې افغانان خطا وباسي په لس زره پنځه لس زره ډالر باندې ورته وایي چې موږ د برازیل ویزې درته راوباسو تاسو ته خو ښه معلوم ده دا څومره حقیقت لري نه دا چې دی د اوس وخت کې خو چې ماته معلومات کېږي ځکه چې موږ ایران کې ډېر برازیل سپاره سره وخت تېر کړی دا ټول قاچاقبر دروغ درته وایي قاچاقبران بد وایي دا خو دومره سلو فیصده کې چې کوم ایمیل ته ونه لرې که نه تا ته اوس هغه نه درکوي ویزا نه درکوي ته باید ایمیل ولرې او دا څوک چې وایي چې زه لس زره روپۍ پنځه لس زره روپۍ اخلم ویزا ورته وباسم د برازیل دی لکه اوس ما اصلي ویزا اخیستې دغه نه نقل وهلی دی تا ته جلي ویزا کوي لګوي ویزا یې درته ولګوله ته به ځې ایران ته ایران کې دوی خپل هغه لري
خبر لري ایران کې خو پیسې تړلې دي نو دا د پیسو په مقابل کې هغه د ټیک مارک کې صحیح او ټیک مارک وسې د خوشکله یا دوبه ته ورسي کې پلیټ خو ډایرکټ ایران نشته کنه یا دوبه کې یا قطر کې شکل قطر کې ته ورسي قطر کې به اوز یا به بند شي کچې ته دوبه کې ته شي دوبه نه ده ځان بند کوم ممنوش ولې ځکه د ویزه ته جالي راوځي غلطي دی وکړه ولې چې ما ملګری څو شپګونه پر دې په دوبه کې بندیان دي هم دغه غلط انده غلط کې چې ګران په غوږ شي غلط شي د دروغ ویزې ورته جوړې کړې دروغ ویزې دا کوم لکه امام ویزه اوس اصلي و دي برازیل یې دغه نه نقل ویل شو یعنی هغه کسان چې څو ګرته د برازیل ویزه درته خپل مغه ټول دروغ دروغ دغه پیسو ته ورته چل جوړ کړې پیسو ته ورته چل جوړ کړې دا بالکل ډېر مننه چې راغلی خبرونه کې در سره برخه واخیستل خیر اوسې زرم کور ودان سلامات اوسې نو د برازیل د لارې د قچاقي لارې قصه ولا چې عرف رو مونږ تاسو ته وکول لکه خبرونه وخت هم مخ پر خلاصې دوه تر بیا پلو یو بخون کې مهربان خدای سپارم هر چیرې ته چې خوشاله سو کال ژوند نقطه پمن خو وخت لاله دلمو مننه.